Assalamu alaikum. Hello and welcome to everyone. I hope all of you will be fine. نن زموږ ویډیو د ټیک ټاک د وارنینګ حواله سره اکثر نن سبا زموږ د ټیک ټاک چې کوم اکاونټس دي هغه وارنینګ کوي او وارنینګ چې وي زموږ چې کوم اکاونټ دی هغه پر ریسک وي هر ټیم زموږ اکاونټ چې دی هغه تلی شي نو دا دی زموږ سره ډیر ایزی پروسیجر دی د ټول نه فرست به موږ راشو دلته به کلیک کوو دلته به مونږ کلیک کوو سیټینګ اینډ پرایویسي سیټینګ اینډ پرایویسي کې به مونږ راشو لاندې ریپورټ ا پرابلم یعنی مونږ به خپله ایشو دلته مونږ سالو کوو ریپورټ ا پرابلم ریپورټ ا پرابلم دې نه بعد دا زموږ سره پاپ اپ وینډو به راشي مونږ به راشو دلته اکاونټ اینډ پروفایل اوس به راشي دلته زموږ سره پروفایل پیج دلته به کلیک کوو پروفایل پیج نه لاندې به مونږ کلیک کوو ادر دې نه مخکې ما یو فیډبیک ورکړی هم دی ما یو فیډبیک ورکړو دلته به تاسو ولیکئ ریپلی کې ریپلی به وي اوس به راشي دلته به ټیکس ولیکئ ټیکس ورکئ ما بای ډیفالټ کاپي کړی هم دی زه یې راخلم دلته د ایم ایس ورډ فارم کې دا ټیکس به تاسو ته ډسکرپشن کې ملاو هم شي ته مې پیسټ کړو دلته به راشئ چې کوم اکاونټ دی ستاسو وارنینګ کې وي هغه سکرین شاټ په راوالی دا شانتې وینډو به تاسو سره راشي او دلته به کلیک کې ریپوسټ باندې او تاسو له به دلته راشي تھینکس فار یور فیډبیک دلته به کلیک وکړئ او تاسو ته به انشاءالله 24 اور کې ستاسو چې کوم اکاونټ دی وارنینګ هغه به ختم شي دا به ډېره ایزي طریقه او که ویډیو مو خوښ وي چینل سره سبسکرایب کړئ که څه قسمه کوېسچن وي تاسو مونږ کولی شئ او دا چې کوم لیکلي دا په ډسکرپشن کې به تاسو ته میلاو شي تھینک یو سو مچ